او علم دے کڑے دا زب خپل باندې کی گند سی او علم اثراتی او وی علم تا سره دے او اغي تپت لگی بیا چ پدی سړی دا بیماری دا د سمر وخت نه تا سره دا علم دا زم هم دی دا ز پینزل اسکاله پوروش پینزل اسکاله پوروش او قران دی ویلې قران من دی ویلې دا د ستې نو کرو ما ها یو منټو دا دوی کو نو ترته لګوې څنګه دوی کو نو ترته وې هر دا ما قران نه دی ویلې ها دا پیسو مسلې سره او علم تا سره دا تعویز اوس راويشتو صحیح شو او علم تر دا پتهونه لګې دا کوم نوم می چې در کو دا د مړي ما چې کوم نمونه درکړه دا د مړو نو خو چې مړو نو داغه مسله به شي دغه څنګه الله باندې زله پیدا نوم کتونکو زما عمر به 38-39 سالي چې زما نیکه پات شوی دی ما دلته خپل نیکه نوم ورکو 39 سال 38 سال زما عمر دی او زما پلار واده نو کړي چې زما نیکه پات شوی ما ته لږ وخت شمه لږ ما پرې درو ور شیا زمانه نه کیږي اوس په دې پته ولګي لاچ زما گاډه تل لاک دی کی بیک پروت دی دغه تل ولاړ سپین رنگ دی دروازې رنگ نه ته خودل تعویز راوړو زما گاډه ولاړ دې ستاه غځه کې رډا کی لاچ پای کې بیک پروت دی غوانو تو چرای وي لګره دنیا خلق مال لازی صحیح شو تا تعویز دراويستو د گیټ رنگ ته پوسټ کړو د گاډي رنگ می سپین دی نمبر هم درته ویم لاړ شه دا بیک په مال راوړو نه دا دا مسله خو دې خو بینکونو کې دنیا پیسې خو دې پینې شم راوړو صرف تعویزون چل لور ته خو دلې صرف دغه مسلې کې نه تعویز خورا لري کنه دا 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 ما دا قبر دراويستو زما دې جب نه دا تعویز په لاس ته بوزا دې خو ما نه دې نه ته خو دې په خپل الله باندې خو دې په خپل او کو تی په وسو کا نه نه دا نه کوي کنه دا نه کوي مسلمانې مسلمان کلمه ویری دا بسم الله الرحمن رحم لا اله الا الله محمد رسول الله د دنیا خلق ول دل ترازی دلا الو خو زیدا خو ګوره بزنس دی تا تا پتاشتا بدبختی زما استاده صحیح د سره خا پیری غیبانه مخلوق ته ور سره دا تعویز مال راويستو د قبر نه قبر نه راويستو چې زما د جب نخ په لاس ته نشوړې غلطه زما گاډه ولاړه دا غنه په مال بیگ نشي راولې تاسو لري بری خلکو یقین کوی ارورا کاکا یو منټ صبر وکړه یو منټ پرې دا زستا ټول کی کا تاسو کار کوم ته به تعویذون خزینه کیږي دغه پړ دی راچی خلک وایي جادو ما دی خلک هم زبرګان دي او وا وی نه عاشق دراغله دي او چاله راغله دي کم پیر سی بل راغله په تعویذون دې کوي والله که درانو کی او چې دا سره لپټم ورنه کی دا پیسې دې پته وخري کنه تی دی وګړه شپېته زو روپۍ د بلا بچی راوړی ته به خو اخلي په خو به د باجوړو ډیر نه خلک راته زمون کولو ته خو می خلې به دومره پیسې راوړی و سه تعویذ والا مامال او ماتي 2-3 روپۍ دي ابل کس جب ډکړه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو شاهد خان شاهد ام د پریاټ ټی وی نا نن جی بیا زما په عملیات والا باندې چاپه دا هریچن کتونکو همیشا ز دغه خلق تاسو ته پسکرین خیم کم چې شرک پروموټ کړي پراډ او دوکا کړي زمنګ او تاسو د ایمانونو او د عقیدو سرلو به کې تاسو ته وهمونه درا چی تاسو د مال او د عزتونو غلی دي بیا د هغه باوجود نن سبا په میډیا باندې پلانټډ چاپی شروع دي جی د پیرانو سره خبرې وکي زه تاسو ټول امت مسلمه ته د یو خاص کوم چې قدرمنو دغه پیجونه ریپورت کوي چې په کم معنی د عملیاتو اشتہارات چلیږي او کم عملیاتو والا یعنی دغه شرک پروموټ کوي نو سوال لرته کوم خواست تر کوم چې زما ملاتړ جوړ شي که ما سره په دې جهاد کې حصہ کول غواړي نو دغه پیجونه رپورټ کوي چې کم د عملیاتو اشتہارات چلی او کم عملیاتو شرک پروموټ کوي نو دغه پیجونه رپورټ کوي دا ما سپورټ کوي راځي مخکې ګورو چې سکیږي جلی پیران درنا پغم او پلن زندی شاید خان پری نگ دے غداران دی شاید خان پری نگ دے غداران دی وے جلی پیران درنا پغم او پلن زندی شاید خان پری نگ دے غداران دی شاید خان پری نگ دے غداران رز رخ کرا یکنا جنانا چی در نیو پٹن شگرانا چی در نیو سو کیا زمان لکھے بیماری ہے جو وقت میں بچے یوکو میں نا وجود کی دردو نہیں دل میں وہ خلوش اولاد میں
تاویز درویش تو د گیټ رنگ ته پوسټ کړو د گاډي رنگ می سپین ده نمبر هم درته ویم لال شدا بیک په مال راوړل نه دا دا مسئله خو دې خو بینکونو کې دنیا پیسې خو دې پینې شم راوړل صرف تاویزون چل ورته خو دې صرف دغه مسئله کې نه لکه دا مداریانو کار کوي غي شادو ته د خیر چلو خو خیر ولا راټولې نه دا مسئله نه ها تاویز خورا لګا نه دا دا ما دا قبر درویش تو زما دې جب نه دا تاویز په لاس ته بوزه انت څه مال نه دې ته خو دې په خپل الله باندې خو دې په خپل کوتی په وسو کا نه نه دا نه کوي کنه دا نه کوي مسلمان مسلمان کلمه ویری دا بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله بیا وې کلمه بیا وې اوري بیا وې کلمه بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله یوم بشک دې یو بل شریف په نام نشتا اور در چې دې دا په اذان کې دې محمد در رسول الله محمد رسول فراد دوکا مکو مسلمانان سخل کو ته مون ور چی پر رب قسم چې دوکا دا فراد دا تعویز دی تعالی دا قبر نه روز دما دی جب نه روبا سه پیشابه نو دې سن روبا سی سنگ روبا سی کور کې دی کرلی ته خل کو ته نه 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 خدای دې نه کیدا اوري خدای دې نه کیدا مریبا ګور ماما جان دې چل لګا کار غلط ته غلط نه کول پیسو مسل غلط فراد دوکا دا کول پیسو مسل دې دې کی سلی کی 10 تاریخ یو منټ دا لامبول صاحب څنګه دا لامبول صاحب موږ وخت د انګلیش نسخه دي کولی دا ریزي داسې شي داسې لیکي داسې تکلیف کنه دا دې سلی کلی دا خپل نه کوم دا هوا یې لم کوي دا علم کوي نو دې علم باندې زما د گاډی نه بیگ راوړ کنه نه دا نه شي نه شي په نه راوړ نه شي راوړ دې شي نه راوړي نه کنه صرف تعویز نه روبا سره دا کوم تعویز شي راوړ دا د ماجب کې واچ خپل لاس ته راوړ نه کی دې سي نه کوي کنه څنګه کوي دا خو دې سي هوا یې لم دې خپل کوي کنه ګور دې چې دې خدای دې ماده دا واست نه راګی کنه دا دې سې یو غلط دې یو غلط کار وکړه پرې دې ته خیمه کنه او دې کې د الله نمونه دي خو کې دې متبا او برباد کړې دا ځان نه مس بر ګان جوړ کړې دا څنګه باندې څه کې تا قران نه ویل ته دا سي پرختې دا غې باندې راځي زه راکې نو کړم پس کې په وزیرستان کې نه زمان دا ځې نه ما سره ملي شي ها سو ګریډ افسر افسر نه ما دغه ما دا ته د کمال سړې تاسو کې باندې دي تاله تعویزونه د قبرونو راوړي دا سلی کلی دا راتو دا بل د الله نوم دي او دا دا مهربانه دغه چې الله چا باندې کم دغه شوی لکه الله پاک ټیک کوي او الله پاک ټیک خو به شکا تاسو لیکلی دی کې ته که تا معنی دا خو وی علم دا وی دا وی علم لیکلی لکه ته ګناګار نه ګناګار وی علم دی دا دوکي ته نه کوي کوي او نه هغه کوي نه ځ کوم او الله دې ټیک کتون کو زما دې پرب قسمی تاسو تاسو پیران دي کم چې تاسو له تعویذونو روباسي تشي را شرور می مریض راځه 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 راشه مشر می را شرور راشه مو استاد د پاره لګي د الله باندې راشه درو راشه السلام علیکم څنګه یو خی ماشاءالله واده ما دې کړه څنګه کینه دلته راش نوې کپڑے دې چوری دلته کینه سلام راغله محترمه یرا دا سړی بخل کو یداو او نامه دې سده جی زمانو مصرار دې اصرار سی د کم زی ز د بر باجول یم باجول نه راغله ای پتا لانه چا بیخ دیو ز د باجول نه تل تر دې تکلیف تر تسه دې بس دلته بدا مولا به دې دوی چې دا د سیده مودا کوي ته مولای چوکو نه دې مولا نه غریب قران قران کې سوسی پاری دیر شو او ته پته ماشال قران نه دی ویلې دلته تراله له اوسو د باجول نه تا ته څه تکلیف دی بس د سیده تویزون او دا شی نه بخل کوي دول وې دا راخلي او دا کم خلک کوي دول د دنیا خلک ولې دلته راځي دلا الو خو راځي دا خو ګوره بزنس دی تا تا پته شته بدبختی زما استاد صحیح د سره خاپيري غيبانه مخلوق دی ور سره دا تعويز مال راويشتو د قبر نه قبر نه راويشتو سي زما د جب خپل لاس ته نشوړي غلط زما گاډه ولاړ دا غنه په مال بیگ نشي راولې تاسو لري په خلکو یقین کوي ارورا کاکا یو منټ صبر وکړه یو منټ پرې دا زستا ټوله کی کاتوس کار کو مته به خپل په دې باندې خو دې زل را لې زه په لاره را لمه سو روپے در اوڑی جان سا نو دا ہو پیسے چی دا سو یہ دے خبر کو سو روڑی دی سو دی جان سر دی سو روڑی بس جان سا دا گا دو دری زر روپے ہوئی دو دری زر روپے در باجے والا سر نتا با دو دری زر روپے گرز نه نه سپا خبر کوا ذرا غلن ما تقریبا دا دری سلو رجی وش ویدا می خوری نی دلتا اسی کی دیر چن کی خا دی لرا غلن تا ہو دو دری زر روپے آدے دا خمر گری جب کیونی سا اته ونی سه کیمرا تراشه کنه مړ ګور تا غزان سره باور چی مړ اوسته دا 100 روپے دي 10 20000 دا ځان سره راوړي
دو دا الله بندا چرتا پا غریبانانو تقسیم کا اللہ با دی زندگی خیستا کی چرتا لال شد جماعت دا علمانو تین چار ہزار روپے تنخی دا غیب بچول پے کپڑے والا روجر آروان دا دعا بدر تک اس برگان خلق دی علمان دی پا جماعتونو کی جمع در کئی جنازی در لگی خقی ورازی دیل استا پا کلی گی علم نو چی دم کڑے وے بس کہ یار دنیا خلق دل ترازی منگو چی دا پا دسی ایج لگا کار بو سکی گی او دمو دا بو سکی گی تو مسلمان ایک خبا کی گی نا آزو مسلمان ایم شکر اللہ تا پا اللہ یقین نشتا شتا دے پی بالکل تا دروغ دی خرور میں تا حس نشی کولے ما پی جانے نا نا تا میں پی جانے رول تیرا ما خلق دیر دی خا تا سکارو کا زمان دے خلق سر دشمنی دا خا خبر دا واللہ کہ یوم پریدم پا غورت بدا خلق مانا بچ کی گی جی کم میں پکی او غزے دا زمان نشی خلاصی دی جزا جوان دیم پا دی خلقو یقین مساتا دا پرادو دو کر دا خپلی پیسی دی والا رور میں کورا تا دو دری زروپی دل تم تاکی تیارا دا اور آگل ابتا بل سرے دی جنی منی رشتہ دا کسی دی نا غیبانا تو ہے کنا دا سمس دا جنی مس دا منا گورا سپا لین دین کوئے دا ترو ری دوری تخو بے پی جنی کدا پروگرام گوری پتا ویزونو درانا واللہ کو کی کوی اکڑلی زب دا کا پتا ویزونو خزی نی کی گی دے خو پڑ دے را چی خلق ہوئی جی جادو ماندو دے خلق امز برگان دی اوہ اوہی نخا شک در آگلے دے اوہ چال را آگلے دے کم پیر سیب لر آگلے دے پتا ویزونو دے کئی واللہ کے در آنو کی اوہ جی دا سر لپٹم ورنے کی دا پیسی دے پتا اخری کنا تی تی اخرا شپیت زرو پی دا بلا بچی را اوڑی تبے کو غوا خلی پا غوا با دا باجا وڑو دیر نخالک رات نزا من کلو تا غوا می خیلے بے دوم را پیسی را اوڑی وسے تاویز والا مامال او ماتی دو دری زرو پی دی ابل کس جب ڈکڑے تا تی اجازت پی زمان او دا دل لگ دیر اگٹ خبری دی پرس کل کے پدی خلکو پسی مگر دا خرور میں زمان چھے دن لن پریا ٹی وی ون دے پدی خلکو پسی مگر دا تا اسم نشی کولے ایمان تا دے نقصان در رسی ستانا پیسی ہوئی دا چی کمی در آوڑی با دا دا دوی دا دا بو زمان پا مرگم نی رازا زکر شپیت زرو پیتے لاری زلا آوڑی دا پدی که قرآن قسم راجی قسم دا دو خورم اگر زر پیسو شوق کو نا پیسو شوق دی اللہ نکی جی تیو پیسو شوق ایبان کی جی کم تاثر دی تو خونکی نا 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 نی کور دا پتا پوس کبولی شی اگر دنگ دا اخبر کور ما جوڑ کو دا ما پدی سلوانی زیرات مرابا ہے کور ما جوڑ کری دا دے پس جوڑ کو با غیبانو جوڑ کو غیبانو نو نو غیبانو تالا تاویزون روبا سی دا کور بد بجوڑ کو نا دا غنکا نا اے مشرا سراش رور راز شلی چی لکا زلزل وشولا زلزلہ وعلیکم السلام سنگے رو کم زیتا زخو جی دے کلیم گا کھوئی نہیں نا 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 جی زمان دے یرور سر تعلق دے خواد دے یرور سر تعلق دے آوگا پس را کلیم خو چرتا ہوتی دے تاویزونو کار کئی دے آو دے ہو کئی پا تاویز کار کی گی یار بس اللہ عرصہ کئی تاویزونو خوزن کئی دارا تو دے ہوئی ماسا غیبان دی نا بس اب اللہ دا پتی ہو دے تاسو دے کلی دا غیبان دی گون روڑی کنا نا کم دے مو کچھتا ہون دے لی دے تاسو بدبخت دے شیخ اطول دے ہوئی شیخ اطول دے ہو سب غیبانو شمید دے روپے را گوڑے مو گولا تس تس کرے تس تس نس ہو دے کتلے بلکو مولی داو جیو تیر غٹ روپے دے خال کو پیدا کر دی بوجنو نا تاسو دے خوشا لساتی دا دے بوسو بوجنو دے لدس روکے دے سے غیبان دی منی کنی منی مو کچھ کلی دی مو کو لکا شکر دے پسکیم کار نساتی دے تزنگ پتہ دا غلط کار جواب نور کے خلاف چواز اچت کے چرا ٹول شی دل تدا خلق نہ پرے دے پاویم لرگی ورو منڈے پدیم ورو منڈے خما خدا سے کام ولنے چوتا ہوئے یار جی بس نشو کولے نو کلی دی سنگ بہ خفغان جوڑے او دغه بکے کنا مرو بہ کبا نہ مرو خما خبر دے مار دے خبر لبلو ارسلی سی کار خو ننگ پکار دے خما زوبا یقین دے پیشتا ہاں ولن پینشتے ہاں خیر اغا دا علیمانو کار دے زما چے کم کار دے دارا تو آیا غیبانو تلک غک سنگا غیبان لگ رو وارا غیبان سنگا رو وارا اوبا پی راوڑا تگیم اوبا خواہ آسیز مارا کردی نا نا غیبان اوبا نا پی راوڑا استاد اللہ سینا نا کانتی سینا راوڑی کنا مارا تاویز راوڑا لو دا گورو سی مارا دارے تاویز راویز تو دا اللہ باندہ یہ دا خود مسلمان تولی دا اللہ نا نیا رہ گی دا تاویز دا مالا راویز تو استاد اللہ سمی جب ہم دا خور رو لکشو دوم را خور دی بتایی زونه که نمی دی قسم دا خورم اکو نا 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 من گل خواری دو سی مسلمان دا دا و گرو رو می دا تاویز در اویستو این خوری ور پسی زرالم ما ولد مرو نمونه ور کلو جی او جیو
او دا غمړې نوم مې ورکو زما 38 سال عمر زله پیدا ونو چې عمر زما خپل ورواده نو کړی جی چې زماني کمړ دي دا غنوم مې ورکو خپل نوم مې د مړي ورکو او دې د بلا بچوي د کور د ور رنگ د څنګه د ماشين لاړې تا ویژنه را وستو جادو دې دربانه خسر شته وي دا غبانه ماتو اورې کوي دا خوز دغه دا نکاح ور سره وټړو درځي وي سمورته نو دا تا ویژه را وستو مالې راکو د پیسو شو خدای نه کښ پیته زو روپې ټولو ولیدل چې کس راوړ وی جی نه نه تین کې غبانه کې ته خدا کارم نه کې دا خو هغه کې ته نه تړ پاکه پرختای تا تا ویژه را وستو ورته بار زما گاډه ولړل سپین رنگ لري دا ور رنگ مې درته خو دو تا ویژه ور شي کې بیک پروت ته مالې په دې غبانه راوړه تور تو ما پخلو خو نه راوړي خبر لکه نور خو زه ګورې توبه مې دي خو زه په خپله دا شی نه منم خیال لري تعویز بس یو کار بس چې خدای پاک څه کوي یقه کیږي او نور تعویز خو دا زما استاد یقین دی کله سي نه خو لکه ترز به مې دا خبر وکړه چې یار زما په او ته چیرې ته کوم خبره کړې وې راته بل ملام وکړه نه بدا بدی استاد شاګردان کی دي شي یا کی به نه خپل کې رشتہ داری یو بل ته ویل اصل کې خبره دا د ورور مې کتون کو تاسو ته مې چې سم کې الله کې دا ماما انټرنیشنل پرایډي دی خونه وای دا تعویز را وستو دا دی د ور رنگ مور ته خودلې مال تعویز را وستو د خاورو ډ کور کې کړلې دی والله بوزغلې کړلې تعویز نو رو باسی دلو د پیسو شوق نه کې شپیتو زرو گا خو پسین لاړلو او چې کم راځي والله چې غټ د لگانی غټ د لگانی بے غیرت چې دی خلکو لراځي په الله یقین نه کوي ډیر کنټرول مې وکړ ډیر په اخلاقو کې به مې خبرې کولې چې سم شي دغه باوجود هم نه سمېږي خو انسانیت تر کې نشته مسلمانۍ تر کې نشته صرف پنو مسلمانان دې غریب لا کلمه مو لا اله الا الله محمد رسول الله تر په بان کې دې محمد رسول الله دې صحیح شو قران دې نه دی ویلې د شیطانت در کې دوم رغټ جنډی دې چې دوه غیبانه دې ځان له پیدا کړی دې کدې خلکو ته وه مونږه مورا چوي د خلکو کورونه مورانوي بچی در نه پیدا دې مړې به والله کدا بچی در پسې خیرات مو کی لا چاله چې ته لګی آی صحیح خبر توبه کا ان نه کار غلط دې ان نه نه خو دې چاغلی دې مکان تاسو چې راغلی لکه ار سما کړی دې کنه مسلمانان مزے نن نه بعد به زرو سخت کم دغه بوله ورته ما مال راک دې به زرو سخت کم نن مال راک عزیزان سبو کو ته بوزي اکبر سو کې بوزي نن نه بعد ما وسي سه رانجه ختمو ما تمام نو در زور نشته دي خلکو مال ما زغش نه کړلو نشم نو دا با ما زغنا خیرت ته تبا کیږي خلکو له دشمنیان پیدا کوي د خلکو ایمانو نه غرکو رسد انسان نه نفرت نه کوم ته مسلمان زما د کلمې روره خو نفرت دې د کردار کوم کار دې به تولې دې پیر سے ډیر به تولې کار دې بس نه نه بال نور نشم کو اوس دارا ته مړ پر ور ولي کې راته یو پیر بیا کلمې تیر کړي ایمان بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله وے زما دی پدی کلمہ قسم چې دا دوکا دا دوکا باندې کولا پراډ باندې کو پراډ نه کوما دا پراډ نه نه زه پراډ تا دوکا نه دا اوري ها دا پراډ دوکا نه تا وی سیدرا وستو بس نه نه وات ما وی نه کا اخو ټیک شولا دا پراډ دوکا دا کنه تا چوکړه نو زه وای علم دی کوس هغه هغه نه شم ویل کنه نو بخپل ز قسم له ته خلم نه تاسو دا بغي کړی دا وی بخپل باندې کی دا مسلې الکی دا ته نو دا مسئلے ہو اللہ الکی اوئی مخلوق سنگ الکی نو خا یا وے اللہ الکی ابے اوئی علم الکی دا مسئلہ ہو بکدی کی نشتے دی بیا بکے نشتے خوبا دشلے
روډه لبان خورما نور وسما کاوی مخلوق را لپ اخی خو خوری کتی نه مخکور کې پخ نه نه د کور غنو خورو دا وای مخلوق دا غره باندې خوري کای پخ نه نامه دې سیاده کړو عبد الودود دی غرونو ته دې زینو ته چې مون تاسو سرالو کنه کوم زوالان چې راغلی دی په دې کې داس تمزان تیار کړی دا د دین یو خدمت کوي د دین قربانی کوي په دین مین خلک ته دغه دعوت دنیا ته ورکو چې سم کې الله یې کوي د الله نه علاوه انسان هیڅ نشي کولی دا پراړو دوکه ده یو پیرې وایي چې دا دوکه ده نه دې سینې شې ویلې پیسې ډېرې خولي به خلک راګیرې نه ګاګ در په زمین تر راځي نه دې کوم نه نه ورو نه څنګه نو توبه خو دې شو کنه په دې مالک هم د خلکو نه بیان علما بیان واره خو دا چې تاسو نه تړلې کې کلرمونو داوود څومره خپل نامې خو د خپل د نامې ورته پته نشته او غیبانی ساتلی دوه کسا مسلمانان سونه شي سنت کړی په خپل کو نه بل چا سنت کړی دا خو سنت شي په خپل سنت شي راغلی تعالی دا ډېر بخت اور سره تا په دې تندې په ځای خپل تندې مګم چې زمام لګ اورس خوش قدرمنو فراډو دو کد هر زه ته چورځي دا اوس یو ورو راغلو شپې ته 2000 روپۍ د بلا بچی راوړ تا به په آرامي غوا اخلي دومره پیسې راوړوي داود سے پیسے خراب شو خیری خو بکے ما تا پتہ دا رنگ دیم خراب شو چیغی لاڑل نا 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 خود ډیر غټ گا خدا اللہ دیو کی جستا دا ویڈیو دا مسلمانان دوم رشیر کی چې تعالی خو بیا دا غن راځي دا راغری چې بس سر دیوال دیوال ته وای سر رانی شي اپری ما ضرورت نشته دی بس تا کو توبه مکرته به کېم نه کنه نا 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 کتون کو زما مقصد هم دا دی چې دا پراډو دو کر دا دینا ډډو کین زیات تر اکثر ما پس سن سالمان راشی کتابونه راغستې موږ سره مناظره وکا په دې ویډیو کې مجبور شوم درته وې مچ ز عالم نه ما سره مناظره مکوې کوي کيو سړی کم سړی دا داول لري چې ما سره شتو ز به کار کوم نه زټول ته چیلنج ور کوم چې زب آن د کیمرا درزم زه چې د کم شینو خلاف هم قران حدیث کې نشتا د شریعت مطابق نه دی پراډو دوکا یعنی تعویز ریستل تا څنګه پته لګی چې پد جادو دی تا ټول پراډو دو کر دغه شینو ز خلاف ما دغه جنگ چلو ما چې دی خلکو ل مخبل زنان را لګی م پخپل راځي پر رب مې د قسم ډېر پړ دې مې را واچولې هنورې نه راچوم ستاسو زنانا چې د کور دی خلکو لزیو هي کې رنگ روغن پکی کنا اوس مجبور هم چې درتم په ایمان کې در لپری دي زتون ول لوټ کئ پیسې هم در نالی مزی هم در ناخلی ولې ورځي ډډو کې دي لازم چې سیم د ریشه دي کډرو دي څنګه تما چې سوي د درو دي کړی شه کوم زنان چې راځي زنان چې ما په کوسره نه زما خوين دي زما میان دي او دا ما چې سوي د درو کوم کوم لازم چې سوي ما نه درو نه دي دا ما چې سوي ما درو وي نه تاسو په حق یې نه دي درو مرغون نشته به درو پکې نشته مخکې ورزو د دې په مالک هم چې کوم محترم ولاړ دي سرم خبرې کوو د پاکلا راځي داود سے وہ لاڑو درنا خیرے ہزار بکے استا خیرے ہزار بما تن قبلی شپیتے ز روپے دے لاڑ من نہ نور دے شینا توبہ کا خپل اخرت بچ کا خپل اخرت بچ کا من نہ من جرا غری دے کہ استام خیر دے صحیح خبر کار پر دے گناہ نہ بچ شی صحیح استام پ کے اخرت بچ شی توبہ است غفار شا پنج وقت منس کا من حکم نہ خیر او یا من نہ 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 پن ورس شروع کو گناہ نہ ڈیر کڑی توبہ است غفار ڈیر وایا چ اللہ دے معاف کرے توبہ دروازے کو لاو دی بند نہیں دی لاو اسلام سر جی زما سر مانا روٹے مانا تیار مانا قدر منش لاو خوشحال اس لاو ستاد نا اغا کتن کو چمنگ رات دل دوم رپوج ولاڑو دلتا او سیوم نشتا زمن ا مقصد ہم داو چ پدے گل دے کسا کے تدے خل کو سرم خبر ہے تریو کچھ دام مشر کم کار کول دو سری زما توبہ شو بیا بہن کو چ دے نور دے کار تفرے نے دے او افسوس چم دا خلق کے سپورٹ کئی دا خلق پہ خاموش دی نو پکار دا چې ستا په مالا ستا په کوسه کې دغه سی پیر پیدا شي چې اول ته ختم کی زکه ستا خو د مالې د تا ته پته دا تر اوچت شه کبه ام ګرام شونه سوک سپورټ نه کیرور پکو څنګه یم سی بخي ټیک ټاک خیر شکر تاسو د دې زه او دې زه ها ماشاءالله دې داود سے بدلتا تعویزونو کار کو دبر تعویزونو کار کو نو تاسو رشتہ دار دې
نه تربوران مې تربوران تاسو ولې د تنه وی چې د خلکو ایمانونه خراب وي د دې مخنیوي ولې نه کوي تاسو یره مون خو تاسو سو ځنې وی نن د لمه توبګار کو صحیح ده ریکارډینګ مم ته کو ما سره دغه جبه و چې نن نه پس پېن کو صحیح شو تاسو دې پرب قسم کې نن نه پس ولګا کراتلو ما ته بوای اوس دلته دومره پن خلک ولاړو تابو کې خیراتی ولو ورکې خو جزې ولې دم ټولو تختې در صحیح ده نو دغه تمن په گاوا کړی عمر غره برو چې دې سړی توبه وکړه چې نن پس پېن کوم کړ دې نه پس ول بیا م خلک عادل نو زما فریاد ٹی ون په نوم چینل شاید خان شاید مې نامه صحیح دی فای کې نمبر لیکل شي مال به اطلاع را کې زو بیا راځم صحیح دی انشاء الله دوه غبانو ور سره وي آزاد میکړل تا اور غمال نه راکول صحیح دی لاړو منه صحیح دی منه